نن چې محترمو زمونږ کوم عمل دی د استخارې ډیر زیات عظیم شان او ډیر زیات پاورفل عمل دی. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم صحابه کرام فرمایي د دوانو جهانو سردار موږ د استخاره د هغې تعلیم به داسې راکو لکه څنګه به آقا علیه صلات وسلام موږ ته د تلاوت د قرآن یا د مانځه تعلیم به راکو. محترم مسلمانانو خویندرونو استخاره ډیر زیات عظیم شان عمل دی. استخاره یو قسم لا رب سره مشوره ده. استخاره یو قسم لا د خپلې پریشانی حل تلاش کول دي. استخاره یو قسم لا د خپل حاجت حل تلاش کول دي. آیا دا کار وکم یا دا کار ونکم، ویکم په کومه طریقه وکم، وینکم نو څنګه پرېږدم. تمام لارې بند لارې ځان ته د کولا وهلو دپاره استخاره دا یو ځل لازمه وکړئ. او بیا فرمایي چې تاسو ته څه مسله راشي، معمولي مسله ده، غټه مسله ده، استخاره کوئ. ځکه چې استخاره د رب سره محترمو خبرې دي، د رب سره مشوره ده. او ته رب سره مشوره کې، د رب سره مشوره کې چې ربه دا کار وکم که دا کار ونکم. نو ته راته ووایه چې بهترین فیصله کوونکی خو زما رب دی که نه. زما رب چې کله تا سره فیصله کوي او تا ته جواب درکوي، څومره ښایسته به وي، څومره پاورفل، څومره زبردست به یار. نو راځئ استخارې را طریقه مو زده کوئ، مکمل چلم زده کوئ، کوم صورتونه به وایو، ترتیب به څنګه وي، ویده کېږو به نه به ویده کېږو، خوب به وینو خوب به نه وینو. راځئ محترمو د استخارې ترتیب او طریقه کار انتهایي اسانه دی. بس تاسو د ماوستن لمانځه نه بعد 2 رکعته نفل وکړئ. تاسو به 2 رکعته نفل وکړئ، د نفلو نه بعد به دا دعا ووایئ. کومه دعا تاسو ته به سکرین باندې به راښکاري. دغه دعا چې کوم ځای کې په دې دعا کې حاصل امر راځي، نو دقه هلته چې ستا کومه دعا ده چې مشکل دی، حاجت دی، به زړه کې راولي، زړه کې به راولي او مخکې بیا دعا دا شروع کړي. محترم مسلمانانو دا دعا تاسو ویله، د هغې نه بعد یو تاسو درود شریف ووایئ او په دې حالت کې بوده شئ. وظیفه وشپېږه، مکمل وشپېږئ. تا ته به یوه شپه پته ولګي، کوی نه لګېده په 2مه شپه لازماً پته ولګي، یا په 3مه 4مه، تر دې پورې چې 2 شپې د عمل کولی شي. یا به ته خوب ویني، یا ته چې کله سحر راپاڅې نو ستا به زړه یو طرف ته مایل وي، دا کار داسې کول غواړي. نو دا رب سره مشوره ده، کوشش کول پکار ده محترمو چې خپلې مسلې دا په استخاره باندې دا حل کړو. استخاره پکار ده چې یار دا کار زما لپاره ټیک دی یا ټیک نه دی. الله پاک مو خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.